الرحمن الرحیم عبد الرب حمیدی د وزارت زراعت د باغداري او مالداري د ملي پروژې د باغداري د سرتريزم د باغداري څنګه مسؤول لکه څنګه چې د اوړي موسم پر راسیرو کې ده او دلته باغونه ابیاري ته په زیات اندازه ضرورت لري او کوشش باید موږ وکړو چې ابیاري په درسته په منظمه توګه په باغونو کې ترسره کړو. نو د دې لپاره په باغونو کې مختلف سیستمونه په کار وړل کیږي او بیا د باغدارۍ لپاره موږ هغه سیستمونه چې باغونو لپاره ګټور وي په هغه باندې بحث کوو. نو دلته موږ د سخزړو میوو باغونو کې ولاړ او د سخزړو میوو لپاره چې کوم د ابیاري سیستم ګټور وي په هغه باندې بحث کوو، لکه شفتالو، زردالو، الوچا، د بادامو لپاره. د دې لپاره په شرقي زون کې د غبرګ لښتي سیستم دا ابیاري چې کومه دا ډېر ګټور تمام شوی دی. دا سیستم د نور سیستمونو سره فرق لري، هغه په دې باندې چې دا د کښتۍ دواړو خواته ابیاري صورت نیول کېږي، اوبه مستقیما د نبات سره په تماس کې کېږي، نه امراض او افات انتقال صحیح صورت نه نیسي. نو په دې خاطر دغه سیستم موږ د سخزرو میوو لپاره انتخاب کړی دی او انشاءالله د دې په هکله به تاسو ته موږ پوره معلومات درکړو چې موږ سره ورور احمد خالد ویاړ چې د وزارت زراعت د باغداري او د مالداري د ملي پروژې یو تخنیک کار دی، هغه موږ سره دلته ولاړ دی. دا به تاسو د دې په هکله باندې پوره معلومات درکړو. السلام علیکم انجینر صاحب. سری مشکل. وعلیکم السلام. امید صاحب سال ده خاص ده خیر ده مهربانی و کی تاسی خپل ځان که اوریدم کو تا یا لیدم کو تا ورو پیژنې. احمد خالد ویاړ ما د وزارت زراعت د باغداري او مالداري ملي پروژې د سخرو د ولسوالۍ صاحبي کارمند. انجینر صاحب احمد خالد، که تاسی د ابیاری په دغه سیستم چې خبرګ لخته یې لرونکو سیستم ورته ویل کېږي چې نسبتا د نورو سیستمونو ته دلته ښه د ابیاری لپاره ښه نتیجه ورکړې ده، بالخصوص د سنفوټو دپاره. که تاسې د لیدونکو ته د دې د ابیاری سیستم په دې هکله باندې اول لومړی دا ور وپېژنئ او بیا د دې په اهمیت باندې خبره وکړئ. مننه حمیدی صاحب. دغه د ابیاری سیستم دا دوه کاناله د ابیاری سیستم چې دی دا د ټولو باغونو دپاره ډیر مناسب سیستم دی، بالخصوص د سغزونو میوجاتو دپاره لکه شفتالو، زردالو، الوچا او بادام چې د دغه نباتاتو تنې د اوبو سره ډیرې حساسې دي او د اوبو سره په تماس کېدو کې د په مختلفو امراضو ککړېږي. نو د دې دپاره دا ډبل یا دوه کاناله د اوبو سیستم ډیر مناسب سیستم دی. په دې سیستم کې موږ او تاسو د سبزیجاتو څخه هم استفاده کوي شو چې په دې سیستم پر غولو سره مونږ کولای شو چې په خپل مزرعه کې سبزیجات هم وګرو. بل غټه فائدہ دا شو چې هرزه غیا هم کنټرول دی شي، په اسانۍ سره مونږ کولای شو چې دنه هرزه غیا کنټرول کو د امراض او وفاتو په انتقال کې هم مهم رول لري چې په دغه سیستم سره نشي کېدلی چې نبات ته امراض او وفات په اسانۍ انتقال شي. مننه ویاړ سی. واقعا تا چې کوم د دې ګټې او فیدې بیان کړې او ګټور او مفید سیستم دی او بالخصوص د سپینفوټو دپاره، نو که دغه سیستم په عملي توګه دغه لیدونکو ته په تاسې به ور وپېژنئ نو دا به لیدونکو ته ډېره په ګټه تمامه شي. ولې نه حمیدي صاحب، نن به په ګډه موږ او تاسو دغه دوه کاناله د ابیاری سیستم جوړ کړو چې زموږ باغدارانونه هم د دې سیستم څخه استفاده وکړي او ډېره اسانه طریقې سره موږ به هغه ته د چل وښیو چې په څنګه کولای شو چې موږ او تاسو دوه کاناله د اوبو سیستم خپل نباتاتو یا خپل باغونو کې جوړ کړو. راځئ په ګډه به جوړ کړو انشاءالله. د دغه سیستم د رغولو لپاره حمیدي صاحب وسایلو ته موږ ضرورت لرو چې راجه ده ورسره موګې ده او بلچا ده، داسې سټک ده او متر څخه. په دغه سیستم پر غولو کې موږ د متر څخه او د دې وسایلو څخه استفاده کوو. اول د موګې راخلو او د دغه حصہ کې ټکو هو دغه ربانی وکي دغه موګې اندازه وخوي چې په نیالګي نه مثلا په څو نه فاصله کې دا یو موګې سره په فاصله د نیالګي د تنې نه باید 1.5 سانتي خي خواته او 1.5 سانتي چپ خواته چې ټوله پښته شپې ته سانتي برابرېږي. شپې ته سانتي پښته د یو کلنو نباتاتو لپاره او نظر د نبات عمر ته دا پښته فرقې څومره چې د نبات چتر غټیږي او عمر د نبات د لپاره باید دا پښته لږه غټه جوړ شي. او دا په
څومره ارتفاع کې د پښته جوړه دغه پښته د زمکه د سطح څخه 15 سانتي ارتفاع کې جګوالي باندې موږ تاسو ته پښته جوړو برابر. حمیدی صاحب، لکه څنګه چې تاسو ولیدا چې د لومړي ځل لپاره موږ د غراجه دوه موګي د پښتې ګرد دواړو خواو ته پښپېته سانتیو کې ټک وهل، وروسته دا غوي راجه خورا کړه او درجه وروسته هم دی خو 50 سانتي د پښتینه پښتینه 50 سانتي ساحه را جدا کړه او د ویلې د پرم دا درجم د ویلې د پرو غزوله. لکه څنګه چې تاسو دا ویلې ګورئ 50 سانتي د ویلې پراخواله دي، همداسې د پښتې جګواله د زمکه د سطح څخه دا 15 سانتي متره دي او خپل د پښتا چې د یو کلن نه بعد د پرو جوړه شوې ده. البته دغه کم نه بعد چې تکرار شوې ده شفتالو نه بعد دا یو کلن دي، نو د دې د پرو منګ شپېته سانتي پښتا په نظر کې نیولې ده. یار صاحب، د غرجی د غزول دي کله دې فکر باندې خانانو ته وایي چې دا صفه خاطر باندې دا راځي غزول شي وي دي رجی حمیدی صاحب مونږ د دې لپاره غزولې دي تر څو زمونږ د پښته او ویالې دواړه سیده او منظمه راشي، چې دا هم د باغ په ښکلا کې ډیر زیات رول لري، هم زمونږ باغ ښکلا کړی شي. بل د دې پښتونه چې دا رجی کله سیده راغلي د دې رجو په واسطه کوم پښته چې سیده راغله په هغه کې مونږ کوي شو چې سبزیجات هم وکړو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ سایبین کرل شوی دی. دا سیده د سبزیجاتو نه هم مونږ په دې پښتو کې د ویالې په پښته کې او د خپل د بوټي په اصلي پښته کې د دې نه هم مونږ په سبزیجاتو کې استفاده کولای شو. یعنی زمکه د ضایعاتو مخنیوی مونږ کولای شو ډیر زیات اندازه باندې، ځکه کولای شو چې مونږ تاسو په دغه پښته باندې ور سره هم په دې پښته باندې سبزیجاتو کرو او د اوبو سیستم هم زمونږ منظم شو، باغ هم زمونږ د امراضو نه د امراضو مخاوني ول شو، امراض په ډیر اندازه باندې کم امراض وایروسي امراض چې د اوبو د لارې انتقالیږي دا غي څخه محفوظ پاتې شو. او بل دغه د اباري سیستم په اړه کته سوي مثلا د باغ کې انټرکراپ دي خانانو کړل کې دي شغه اوبو په وختونه د نبات د غاستي نبات چې زمون کم یو دی رانځه سغزرو میو باغونه چې کوم دي یاري دي کې نو چې دا سره فرق لري د پاکړه تاسو معلومات ورکړي دا یعنی وو ته ضرورت لري یعنی وو ته ضرورت نه لري. نه حمید صاحب، اصلا خبره دا سیده چې هر نبات خپل اندازه او بوته ضرورت لري، لکه مونږ کو تاسو کده بانجان او بوټي راوخلو هغه هر درې مو دوه مو سلور مو ورځ او بوته ضرورت لري، خو نبات هر هفته یا پنځم یا اوم ورځ او بوته ضرورت لري. که چیرته مونږ د بانجان سره د ابیاری سیستم زمونږ موجود نه صحیح منظم د ابیاری سیستم موجود نه د بانجان سره خپل د نبات او بوکو نو کېدای شي زمونږ نبات د مړینې سبب شي. لکه څنګه چې دا سیستم تاسو ورغه واقعا ډېر په زړه پورې سیستم دی، دا نبات لپاره ګټور دی، خو ځینې وخت سی پیخیږي لکه دلته چې تاسو ګورئ دا د نیلګي د پیون برخه په رخ کوي په داسې وخت کې ریخانان ته سپارښتنه په سده به چې سو کې مسې پیون برخه باید خاور لاندې او که څه تدابیر ورته ونیول شي. حمیدی صاحب، نه باید د پیون برخه عموما د ځمکې په سر وي او د ځمکې څخه تقریبا 15 سانتي پورته وي، خو چې په دې سیستم کې موږ نه د پیون برخه پټه شوې ده موږ کولای شو چې د دغه طریقې څخه په استفادې سره چې د پیون یا د نبات ګر چاپیره دغه سي یو جوار ځای وباسو یا کنده وباسو چې تر څو د پیون ځای دلته موږ ته لوس پاشي، ځکه دغه د پیون کومه ساحه چې ده دا خو تازه زخم ورته هم ویلې شو، نو د دې لارې نه کوي شي چې زیات امراض د خاورې څخه نبات انتقال شي، نو دا ضروری خبره ده چې دا باید لوس پاتې شي. نو هغه په دې سیستم کې کولای شو چې دغه یو سیستم نه استفاده وکړو تر څو د پیون برخه لوس پات شي، خو کوشش وشو چې موږ او تاسو د باغونو په کېنولو په وخت کې دغه باغ خپل په مناسبه اندازه په کم اندازه چې په کوریا کې کرل شوی په هغه اندازه په خپل اغازمګه کې یا په ټیکی کېنو او د پیون برخه عموما جګو ساتو. ویار صاحب، په اخر کې تاسو د خانانو ته څه پیغام لرئ؟ مهرباني. حمیدی صاحب، زه د مشرقي زون د ټولو باغدارانو څخه دا امید او ارزو تمنا لرم چې په خپل باغونو کې د منظم د ابیاری سیستم لکه څنګه چې موږ او تاسو عمل اندې ته خو د دوه کاناله د ابیاری سیستم په خپل باغونو کې جوړ کی د اوړي موسم پر رسیدو سره د ننګرهار او د مشرقي زون د ټول زون هوا ګرمه ده نسبتا نبات په زیات اندازه او بوته او منظم او بوته ضرورت لري، نو او زما د ټولو باغدارانو څخه دا هیله ده چې خصوصا د سټون فروټو لپاره یا سغزړو میوجاتو لپاره زردالو شفتالو بادامو لپاره د دغه دوه کاناله لا د بیاری سیستم څخه استفاده وکي تر څو د نبات سالم او خاسته میوه او خه سالم نبات پات شي. ګرسیا بیره مننه تاسو څخه هم مننه چې موږ ته وخت راکړه. مننه، کور مو ودان.